اوکے جناب ویلکم بیک ٹو دی شو اور دا ٹائم چې دی هغه تاسو مونږه اوریدنه شي بلکې تاسو مونږه فیس بک تلاری به هم جوائن کوي اور څنګه به جوائن کوي جی سنو پختونخوا په نامه باندې کوم زمونږه فیس بک پیج پانه دا پدی باندې راتلی شي جی اور مونږ سره ټاپک باندې به تاسو خبرې ترې کیږي زمونږ نننې ټاپک د ناشکرې په حق لبانی چې ناشکری یو بیماری ده او دا بیماری چې دن سبا تاسو ګورې دا په هر انسان کې ده ځکه چې تاسو ګورې زمونږه خواهش شات انتہائی زیاد شوی دی کہ یو ٹائم انسان پا وی کنا وی دری ٹائم روٹے تاستا ملاوی گی او پا مڑا خیٹا بانے ملاوی گی ام با مونگا شکر نو باسو بلکہ مونگا با تکل کو دا دینا ہم دا زیاد ہے جیو گر اما سر خو فلانی ہمیشہ مونگا خپل کمپیریزن دا نور و خلقو سر کو چی آغا فلانی تو گر او بیا ما تو گر مطلب تاسو گرے نسبا ہاریو انسان چی دی آغا پا دے کی اخت دے ہاریو انسان پا دے کی اخت دے او بیا دا یو بیماری پشان دا خوری کی لگیا دا تاسو گرے نسبا څوک انسان به هم تاسو داسې ستاسو چا سره انټریکشن کېږي هغې کې تاسو ګورئ مطلب زیاتره به تاسو ته همدغه اورېدو ته راځي چې کوم حال کې هغې اوسېږي لګیا دي بجای د دې چې شکر وباسي دغه به وایي چې یاره ګزاره نه کېږي او ما ته د دې نه نور اکسټرا چې دی هغه په کار دي سو جناب په دې باندې به نن خبرې ترې کېږي او تاسو به راځئ جی موږ سره ټلیفون د لارې پروګرام کې شرکت کوئ او څنګه به شرکت کوئ جی ټلیفون شمیره ما تاسو ته ویلې ده یو ځلې بیا تاسو ته وایم 0915254143 زموږ د ټلیفون شمیره ده باقي تاسو میسجز د لارې راتلی شئ 888-1 د لارې اور زموږ پیج باندې که تاسو څومره هم دا ټایم زموږ کتون کې دي ای ته کولمبه هرکلی کوم جی او بیا ورته وایم چې کامنټس د لارې موږ سره خپل خیالات تاسو شریکولی شئ جی راځئ بجی موږ سره پروګرام کې اوس تاسو ګډون کولی شئ اور راشئ بلکې تاسو ته هرکلی کوو ستاسو پروگرام دے ستاسو نه بغیر نیمګړی دے ستاسو ګډون پکې انتهایی زیات لازمی وی چې راشه جی موږ سره کولی کولی ګټورې خبرې شریکې کې ټولو نه لومبې چې کوم کامنٹ ته غري جی دا حمدالله او وی چې السلام علیکم میں ہوں حمدالله ملاخیل فرام کوئٹا کوئٹا کې موسم څنګه دے حمدالله د دینه مو خبر کا ځکه چې د پیښور د موسم خبرو کونو 34 سینٹی گریڈ نن درجه حرارت روان دے بس اللہ پاک تم بخیر غواړو چې اللہ پاک دې د خیر او د رحمت باران هم ورسره وری آمین ثم آمین اور دین علاوه زمونږ نننې ټاپک دې ناشکری یو بیماری نو پدی بیماری باندې وجی خبرې طریقو د پدی بیماری کې سوک سوک اخته شوی دي سوک د دین ډیر زیات متاثر کیږي ځکه چې تاسو ګورئ چې ناشکری داسې یوه بیماری ده چې تاسو په خوله باندې به هر ټایم چې دی هغه ګیلې شکوي وي بیماریانې به تاسو ډسکس کوئ هغه وایي که نه زړه کې سو امید نه پاتې او بس تاسو شروع اوسېږئ چې بس جی زما دا مسله ده او ستاسو په پورا باډي باندې ستاسو په ذهن باندې یو مایوسي چې دی نو هغه خوره شوې وي په دې باندې به راځو جی تاسو موږ سره پروګرام کې ګډون کولی شئ ورسره ورسره ستاسو کامنټس به هم شامل وم اور بیا ستاسو ټیلیفون کالز هم پې اخلمه اور کوئی آپ کو خوش دیکھنا چاہے ایسے لوگوں بھی زندگی میں اللہ پاک کی نعمت رحمت ہوا کرتے ہیں کوئی آپ کو یہ ہنسی خوشی دیکھنا چاہے اوکے میاں ابراہیم دا پنجاب سیالکوٹ نے سلام کہی وعلیکم السلام میاں ابراہیم اور دن علاوہ نیکسٹ خطرناک وہ ہوتے ہیں جو اندر سے بدصورت ہیں کیونکہ چہروں کی بدصورتی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتی زبردست جناب ڈیر زیادہ ڈیپ میسیجز مونگ سر شیئر کی ہمیشہ حمد اللہ سلام ٹو آل لسنرز اوی چی گڈ آفٹر نون ویلکم حمد اللہ اومی ابراہیم دجی مونگ سر اور تاج بر خان مونگ تر ڈیر کلے کلے دزلون والا ایموجی ازرالی گی دخپل مینی اظہار کی جی مونگ سر مس بھائی یوسف زید سوابینا وہی جس انسان میں احساس ذمہ داری کا جتنا مادہ موجود ہے وہ اتنا کامیاب ہے احساس ذمہ داری انسان کو قابل اور محنتی بناتا ہے زبردست جناب اور آپ کا لکھا ہوا ایک غلط لفظ آپ کی تمام شخصیت کو سامنے والے کی نظروں میں ریزہ ریزہ کر دیتا ہے گریٹ اور ساجدہ ظہور وہی ہماری اپنی آر جے خوش آمدید میں فیصل آباد سے آپ کے ساتھ ہوں بہت سارا ویلکم کرتے ہیں ساجدہ بہن آپ کے لیے اور آپ کیا کہیں گے ہمارے آج کے ٹاپک کے حوالے سے ناشکری ایک بیماری ہے اور آج کل آپ دیکھ رہی ہوں گی ہر ایک انسان جو ہے اس بیماری میں جو ہے وہ مبتلا ہو چکا ہے مطلب ہر وقت کے گلے شکوے نا امیدی مایوسی یہ ساری جو ہے ہم نے اپنی ڈیلی روٹین میں شامل کر لی ہیں کہ ہم جس کے پاس بھی بیٹھے ہیں ہم یہی الفاظ کسی کے بمشکل ہی کسی کے زبان سے آپ نے سنا ہوگا کہ جی وہ یہ کہہ رہا ہوگا کہ جی میں اپنی زندگی سے بہت خوش ہوں اور میرا اچھے طریقے سے الحمدللہ گزر بسر ہو رہا ہے نو یہ باتیں آج کل ختم ہو گئی ہیں بلکہ بہت کم
بہت کم آپ کو سننے کو ملیں گے. تو اس پہ بات ہو رہی ہے جی تاسو برازے جی موږ سره پروگرام کې ګډون کولای شئ اوس پروگرام کې به شامل ول غوړم تاسو ټیلی فون کالز رازے جی موږ سره پروگرام کې ګډون وکئ اور لومبنی کالر شامل ہو ما پروگرام کې چې سوک تی موږ سره د کوم ځای دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زکیا خان ستړی مشه. هر کله الحمدللہ څنګه شکر الحمدللہ بزیاد بشی زاد پشان بوسته زو پدیم آواز کلیر ده. سیمینگ باندې کلا سم چې کلا خراب دی. اوهو زبز بیا تا مونږه فیس بک تلاری جوین کوا. بالکل بالکل ماشاءالله تا ډیر خوندوري خبر کې زکیا خان خدا بغم لکه زه د خپل ځان مثال درکم. جی مخته په ما کې بشی ډیره ناشکری وه. ما ته دا شی د ولای دا شی بیا چې ما ډیر په داسې هسپیټل کې داسې مریضان ولیدل څوک له لاسه معذوره وو څوک پښو څه معذوره وو څوک کانو څه معذوره وو څوک سترګو څه معذوره وو. بیا ما دا سوچ وکړ چې روغ صحت یې بس موږ چار څومره شکر ادا کړه هومره کم ده کېنه. اول ټول نه لومبې خو د خپل صحت باندې شکر ویستل پکار دي چې مطلب مونږ بالکل روغ جوړ یو سي بیماری راته نشته. او بل دا خبره زه به تاسو ټول نه دا پوښتنه کوم الحمدلله لومبې تا نه کومه دا راته وایي که تاته څوک د نیمې دنیا دولت درکوي نو ته به هغه اخلي که نه سهار پاسېدلو والا چې دی دا ګفټ به ته اخلي چې مطلب سهار سهار پاسېدو والا مطلب دا وګورئ دا تاسو پوره دنیا تاسو ته څوک ګفټ کړي که نه هغه هم تاسو به نه اخلي. سهار پاسېدل صرف په دې باندې مونږ څومره ډېر شکر ویستل غواړو څومره ډېر شکر ویستل پکار دي په دې باندې. بالکل 100% موږ ته شکر ادا کول پکار دي. خورجانې ته یقین وکړه ما نن داسې ډېر خلک هم په معاشره کې لیدلي جک جوړ انسان دی هغه په دې بیماري به اخته شي یقین وکړه الله پاک به له هغو سره ټول زموږ زندګي بېرته متاثره کړي که نه. بالکل بالکل یو خو په موږ کې دغه ډېر ناشکري د خورجانې چې موږ روغ صحت هر شی وي بس موږ د دنیا په خواهشات کې ډوب یو. ما له دغه شی میلاوشي ما له دغه شی میلاوشي دا مخته نه دي په کار. هم په دې تکل کې چې دی مونږ خپل نیم ژوند وخوړو تاسو ګورئ ځان لپاره ټایم نشته د خپل فیملی لپاره ټایم نشته مینټلی مونږ ځان دومره ډیسټرب کړی دی چې مطلب ماته دا سیز اغستل دی او د دې لپاره به زه شپه ورځ یو کوم. زمونږ په لایف کې مطلب صرف پیسہ پاتې ده یو سټیټس پاتې دی چې یو سټیټس په یو مقام ته برسېږم. بالکل خورجان زه دا قسم درته کاږم چې کوم انسان د خپل رب شکر وباسي یقین وکړئ د هغو به صحت باندې همیشه برقراره وي الله پاک یې په رزق کې نور هم برکت وراچوي. بالکل هره کانه چینه خوري کړتي کې الله پاک ډېر سکون پکې ګوري او که موږ ناشکري کوو کسان چې الله پاک څومره نعمتونه راکړي دا به ټول راساشي په بدن کې بېخي ډېر شان دي الله پاک نه په یو ضرور وعلیکم السلام اینڈ اللہ پامان. داو جی الحمد للہ ہمیشہ ڈیر زیادہ کلی گٹا ہو رہی خبر سره شریکه ای زوجی ځان سره بل کال اور شامل او. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوک تی مونږ سره د کوم ځای نه؟ اسستر جمال خان خبر کوم ما شپ خبر نه. جمال خان تاسو ته هر کله کو خټول نه ډمبه وتا صدا وایم چې د خپل ویډیو आवाज کم کین نو ستا سر زمګ تر منځ فاصله به کم شي. موبایل لګیا مو بهر هر هر پرو بو واسه کې هر پرو وځي. خاجی خا خاجی اوس وایې راته. خاجی پس پروگرام خو تاسو سیستم کې تاسو په تلګي زری کول راوړم ما هوکره نه تر بس شو پیاز باور نه کال نشم کولای نه څه نه کومه. جی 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 چې پروگرام خو تاسو ډیر وخت نه سیستم لري کول راوړم ما ډیر مننه مهرباني یا او بس تاسو نه شکر خبره کوي نو تاسو نه سبا وګورئ سیستم زمنګا دا تیم مې چې کوم دې ډیر نه شکر دي. ها اکثر کتا شو ګورئ ما ابزرویشن کړی دی چې تاسو ته فرض کا سپلار کو کی یا واجی شي نکړ دی خاون ته خبرې کوي یاره وسه ساده کوټ راغلی ما ما شه ته خاډ ورسې نه کړ. حالانکه خاون با سپور پزان یو کړی دی بچو د پاره دی خل د پاره دی پزان یو کړی خو کوشش وکړي بل ته قسمت خبرې چارې د قسان د چا کم د چالک د چارې. بالکل خو خدای دا شکرونه باسي چې ډیر شکر دی چې تمہاره علاج ضروري دا وړي او تمہاره پاره دا مهلت کې نو خو ډیر نه شکر دی
سره بده بتا خفه کیږي ما نه نه زنه خفه کیږي ما وای کنه ډیر او زنانو کوم دا کار شته دی خو نارینو کې هم شته دی تاسو ګوره مطلب دومره ډیر سټرګل بکئی کئی کئی خو ات دا اینڈ کته نه تاسو کې یاره دومره ګټه ما خو بیا پدی کې گزارنه کی کوم مطلب شکر نه او باسی کنه بلکل جی او به خبره دا چې سړو کې مشته او دا سړو او د خود په منځ کې داري شو چې کومه دا داسې سرداري زیاته ده لکه د خود ورې سړې زیاته ده صحیح صحیح بس ځکه ګوره نن نه ټاپک مونږ ځکه چوز کړو چې پدی باندې راشو خبرې کو او کوشش پدا کو چې مطلب بل انسان ته دا یادګرنه ورکو چې یاره شکر وستل څومره ډیر زیات ضروری دي ګوره سره که تاسو ګوره زمونږ دا په تاریخ کې چې څومره انبیاء کرام تیر شوي دي بیا څه څه بچانې تیر شوي بالکل جی بالکل څه شک نشته په خود د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم تاسو تاریخ وګورئ چې د قریش مکه د سره کوم مظالم کړی دي او د دریو کالو د پاره چې کوم شاه ابي طالب چې کوم ځای مخسر او چې بیا کله مکه پته شو تاسو وګورئ او د غیر انتقام او نه غسه په خپل کړو تکلیفونو مصايب باندې خپل خاندان سره د خپل پالو ور سره غسه تیر کړو د الله شکر وی سره کله نه شکر نه کړې موږ له پکار دا چې سره چې موږ په هر حالت کې شکر وباسو بالکل په دې باندې الله راضي کیږي او الله په دې باندې موږ له اجر راکړي او سره وخت نه ځای کوم ډیره مهرباني ډیره شکریا او ډیره شکریا دې دا کوم چې تاسو ډیره مننه جی ډیره مننه ما کال جاته نو ډیره مهرباني سلام علیکم وعلیکم السلام اند الله په امان جی خله ډیره ذات خله خبرې او واقعي وې دا زنانو په دا نارینو په مقابله کې زنانو ریشو کافی زیاته ده چې مطلب هغه ناشکری کوي ناشکری نه د کول پکار ناشکری تاسو ګوره دا یو قسمه بيماري چې ده جوړا شوې ده دا بيماري نن سبا هر چا کې خوره شوې ده مزید به دا بيماري چې ده روک تام د دې کنټرول به مونږ څنګه کوو سبانه نه بلکې پنن نه به دا مونږ په خپل ژوند کې ایډ کو چې په هر یو سیز باندې مونږ شکر وباسو سو جناب بل کالر ته بزای ورکو پروګرام کې اسلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله سوک تی مونږ سره زیت الله شب قدر خاجی څنګه یې تاسو خیر الحمدلله خیر تاسو خو ډیر مزیدار ټاپک ته انسانانو کې دایي کنه جی وزدي طول لنا شكري ولا تيو دو خبري كوما جي جي بالمثال يا سلام تيو لا روانو كنا ميو دير مال دارا سوي بزرق سوي كيه ريتي يا مثال يا سلام تخو زيد الله راج لك انا او دس يا الله فاكتو الى زكاة مثلا دا نور اخ مثالي دي الله برا سيشات كتاب كي چيز بسنگ لغريق شما دا مال حال مكم شي جي ايكي تيك شو لپا يو غريق شري ورغلي يا آغا بس یا می منشتر یو ونو بو په پانی خري په شګو ځان پټي کنه اغه د مصالح سلام لار نیولې ده جی چیرې ته الله پاک تو چې زما څنګه مالدار شوم اغه چې ټیک شولا چې هغه الله پاک مته لري الله پاک شخص ته خبرې کوي دې ته ویلي چې یو توګه ځان دې ماته دې سی ویلي دي چې دې مالدار شوی ته وایي چې ته نه شکر وکا ها او دې غریب سړي ته وایي چې ته شکر وباسا مثال سلام چې راغلی دی پهله په دې غریب راغلی دی جی او ته ویلی چې مثال سلام از ما پخله کې خدای څه ویلی ویل الله پاک ویلی چې دې غریب سړي ته وایي چې د شکر وباسه الله په ویلی هغه ویل چې وایي زه په ونو بوټي خورم او جامې مې چې زه په دې لاس کې شکر وباسم جی الله پاک د عوام لکه ته ویلی چې دا شګې ټیم یې سره ونې بوټي ته وچکا او مالدار سړي باندې چراغ نه هو بزرګ او خیر سړي وخت یې چې تاسو ما شکر یو کړل په کوم چې نام صالح سلام ته خو د خدای پیغمبر ته نه شکر یو کوم نو ترکیب مې لاندې شي لا سينه به مشال شي بچي دا ما چې تم را ډیر شي بیا به شکر خو نه شکر نه کوم ها جی اها نو نه شکر دا یو ستا خبره یو مرض دی جی بیماری ده او زمونږ به ټول خلکو ته څوک دا پروګرام موري کنه چې د یو وخت یو د یو وخت نه لکه زمونږ نوم شکر وباسه جی او نو بیا به ډیر خوشاله وي بالکل چې د یو روټه ټیم په ټیم باندې مونږ ته ملاویږي کنه یا چې کوم کار سره مونږ تړلی وو نو الحمدلله ویل په کار دي چې را دا خوشته کنه نش نه خو خدي کنه زمونږه کو دا اوس وخت کې د زمونږ مسلمانانو او به خاص کر د زمونږ پښتونخوا واخلي د ټول پښتانه دا ټول خو مال پټ دی او خو دا غادي کنه ټیک شول د غریبانو په کې ډیر دی او یو قسم شکر نو باسي جی او هغه کې چې کومه دې دینه دا چې
وړي وړي غلطيان کې ګناونه کې راځي کنه جی بالکل خدای دې په ټول رحم وکي امين دا به نور خلک به راځي خدای خبره مې توکل له موسی عليه السلام کله خبره کله واقعیت تاسو موږ سره شریک کړه او کدی باندې چا غور وکړو کنه نو هغه به شکر مو باسي او نه شکر به نه بالکل بالکل ډیره مننه جی تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام ګوره مطلب سمره کله ګټوري خبره شریکی کی موږ سره بل کالر طرف ته بزو کې ټایم ډیر نه ضایع کوم زم چې زیات نه زیات کالرز راشي موږ سره په دی باندې خبرې ترې وکي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته بنات کاکا دې موږ سره او د دې خپل پروګرام کې تفصیل مشو په خیر علي وایم تاسو ته هر کله کو بنات کاکا وخت مختیر شو تر اوسه پوري یاره الحمدلله دا الله مهرباني دا او الحمدلله دې خپل وخت یې نیږي ماشاءالله سبا ویل غوړې تاسو نه شکرې باندې وخت نن خو دې ګورم ها جی نن خو دې په فیسبوک ګورم ها جی ها ها اها بس دې ګورم دا په دې نه شکرې باندې خو دې مرګرو خشته خبرې وکې کنه جی جی لکه د دې انسان له الله پاک 360 جوړونه ورکړي دي کنه او چې په دې باندې شکر وباسي چې یاره مال الله پاک دې خپل بدن را کړی دی کنه بالکل زمونږ له سالار امیر صاحب او خیر د خزي روري دی دا نه بل شپه اکسیډنټ کوي او مکه رنګ لا دی دغه پروت دی بیو ش پروت دی کنه اوهو الله پاک دې صحت ورکي امين نو ګور لکه الله پاک مولي خپل دغه وجود را کړی بل دا صحابه به دور کې بچي هغه به سو خړل نو په باندې شکر وېستو کنه بالکل او جی او چې سمنو نو صبر به کولو نو موږ دې کوم څه رسنه کنه چې موږ صبر کوو او چې کوم نعمتونه الله راکړي چې په دې شکر وباسو بالکل جی بالکل دې خو دې دوه ګرمې ته وګوره دې راشل ته وګوره زموږ د سپېدو باغ دې پکې خښته وا پکې لګي او د دنیا کسان ستا پروګرام ګوري تقریبا لزول اس کسان دي ها جی ها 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 صحیح ټول خښته مدار چې و سردا لګاري چې و تسکیو ستا پروګرام ګوري زبردست زبردست بس ټول نه پښتنو کې چې هغه یم شکر وباسي او کنه یاره بالکل الحمدلله ټول می ورېرونه یې سمې پکې دا ورېرونه بچیږي کنه ها جی ها ماشاءالله خپل د خپل کور کسان دلته ناشې یو او وس دا پروګرامونه تاسو اورو او تاسو خو زموږ دا ټول دعاګانې کې او عبادت خان د پیل نه تاسو ما یو میسي زموږ کو خاجي او میسي زم درالو د عبادت خان اوراره مې دي خاجي خا بس هغه وزو شامل کما ها ها او بس دا د 20 بازار ته ډیر دعاګانې او دا درته کې دا داسي پیر دې چې دا زبردست دعاګانې درته کوي ډیر مننه ډیر مننه تاسو او دا دغه د تاکال کې عارف خان دغه سلام کوم او خوري راسن ګل سمي الله جي سيد دي او بدرما کې اقرا خان زري هاوس کې انعام منیجر دی اساس پروګرام باټب باګه دغه سروري او جما تاکاله مو کی خاجي خاخه اغه ته هم زموږ طرف نه ډېر احترامات خوشاله اوسه ډېر دعاګان سلامونه قبول ک الله السلام علیکم وعلیکم السلام اوکے جی بنات کا کم سر ډېر زیاتې خولي ګټوري خبرې شریکي کې ضرورت تدې خبرې دې هميشه چې کم ټاپک راوړم ما ات دی اینڈ ز پک یم دغه وایم چې ضرورت تدې خبرې پاتې شو دغه چې خبرې ټول په ډېر زیات خولي خبرې وکړلې او د موسی علی السلام کیسه هم تاسو وریدله نو مطلب شکر وستل پکار دی خو اوس دا د چې یوازې اوریدو هات پورې نه تاسو یو غوګ نه وره د بل نه چې دی غو باسه پدا پخپل جوان کې امریکا ول هم دی او په هر حال کې د الله پاک شکر وستل پکار دی دا نه شکرې چې موږ نن سبا شروع کړی دا هر یو سیز نه ګیلمن یو د خپل حالات نه ګیلمن یو چرته موږ شکر بنی وستي پخپل صحت باندې کله موږ شکر نی وستلې سحر پاسې دو باندې چې رز سحر پاسې د ما په خیر خیریت سره د سې بیماری نه پاک چې دی غزه را پاسې د ما په دی باندې د الله پاک شکر دی نو اوس چې کو وګورم منو زمغه د فیسبوک د لایو سیشن ټایم چې دی هغه سرته رسیدلې تقریبا نو زویم چې تاسو کومنټس پکې شامل کوم زرزر نو بیا به تاسو نه خدای په معنی کوم باقي زمغه خبرونه به تاسو کته سوري تاسو اوریدئ شه په 89.4 فریکوئنسی باندې اور نایس لوکینګ آر جی زکی خان ثانک یو سو مچ الحمدلله الله دیتا دجی موږ سره وی نایس هوستنګ ثانک یو سو مچ شکیب خان راغله دی وی دیس از ویری انفورمټیو پروگرام ثانک یو شبانا انجم د موږ سره او چې هر کله راشه ډیر مننه تاسو ته هر کله کو شبانا اور دین علاوه جی نی الله دیتا دی موږ سره وهاړی پنجاب نا اور سلامت رہیں زکیا جی آداب تھینک یو سو مچ شبانا حسم خان دی جی موږ سره وای چې زما دا اوچت کا اوس دی آی تھینک دا کال خبره کوي بهرحال جناب ارشاد احمد مومن دی موږ سره وی سلام زکیا باجی ارشاد مومن
فرام پشاور وی په هر حال باندې د الله شکر ویستل پکار دی. حیدر افریدی فرام کراچی ډیره مننه د ټولو. خان خان د جی موږ سره ډیر خپل خپل ګلان هر را لګلې ډیره مننه تاسو د ټولو. یو جهان مننه نو پروګرام به زموږ جاری ویجی په 89.4 باندې تاسو اوریدئ شئ. فیسبوک تلارې دلته کې زموږ چې څومره هم ملګري دي هغې ته به دا وایو چې زموږ دا خپرونه خپلو نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ. دلته نه به تاسو ته وایمه بای بای. خپل ډیر زیات خیال وساتئ او د هر سیز باندې شکر ویستل پکار دی. شکر په خپل ژوند کې اټکئ.